دا جی Xiaomi والا انډکشن کوکر دی تاسو ګورئ چې دغه پې پخیږي دا وګورئ 49 باندې ما لګولی دی ټمپریچر 49 اوس ګورو چې دا سولر نه لګېدلی چې څونه خرچه کوي بیټري فل ده او اوس بیا وګورو امپیر ورګي چې امپیر میټر راولو امپیر میټر به راولو دا دیجی لګېدلی دا اوس واچو یو تار ته دا د 4.3 امپیر علي او د غرمې ټایم دی دا د انورټر باندې لګېدلی دی وابډه آف ده وابډې والا بجلی فی الحال نشته نو ځکه دا لایټ آف دی تاسو وکتو پخلی په دې انډکشن کوکر ډېر فاسټ او تیز کیږي